نو خاخون باد ماتری از مریان ما چڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چڑا نو خاخون باد ماتری از مریان ما چڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسئلہ تقلید زمانگ شروع حدیث پورے دعویٰ اصطلاحات تعریفات بازی ضروری ٹھول چیزوں ذکر شو تیر شو دین پس رازو سلسلی دا دلائل ہوتا تاسو بے و ذلق پلی دعوی تلاڑ شئی منگ ویلیو منگ دا مجتہد دا پارا غیر مجتہد دا پارا پا اجتہادی مسائلو کی دا مجتہد تقلید واجب کرنو دام دعویٰ انشاءاللہ رازو بر دلائل سلسلی تا یو دو درے دلائل عوامی انداز کا من پاگے پیشکلو خودلتے با قرآنی دلائل شروع. دلیل نمبر 1 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ترجمے تو گو رہی یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو اطیعوا اللہ اطاعت کوئی اللہ و اطیعوا الرسول و اطاعت کوئی رسول و اولی الامر منکم او اطاعت کوئی دا اولی الامر استاسونا او اطاعت کوئی دا فقہاو دا مجتہدین استاسونا فَإِن تَنَازَعْتُمْ پس کے اختلاف راجستاسو فی شیءٍ پس کے پردو پس واپس کے غیر اللہ و رسول اللہ و رسول تا ان کنتم کئی تاسو تؤمنون باللہ والیوم الاخر ایمان لگی پا اللہ و رزق آخرت. دیجی پورے مناسب زمون استحلال سے فی آئیو الذین آمنوا اے مومنانو اطیعوا اللہ اطاعت کوئی دا اللہ و اطیعوا الرسول و اطاعت کوئی دا رسول و اولی الامر منکم و اطاعت کوئی دا اولی الامر دا فقہا استاسونا دا مجتہدین استاسونا. توجہ ہوتی دی آیات کی یو استدلال دے زمونگا بل تفصیل دے وضاحت درستو کو. اول نمبر استدلال زمونگا دی آیات کی آیو الذین آمنوا اطیعوا صیغہ دا امر راغلے دا او امر راضی دا وجوب دا پارا کل چلے دے خلاف کرینے نہیں موجودا نو دین معلوم شوا چی تقلید دا مجتہد دا غیر مجتہد دا پارا واجب بے گوری استدلال دی آیات کی اطیعوا صیغہ دا امر راغلے دا او امر راضی دا وجوب دا پارا کل چلے خلاف کرینے موجودا نہیں دل تیرے دے خلاف کرینے نشترے نو معلوم شور دینا چی تقلید واجب دے خوش ہوئی یو خبر دویم خبر مناسب دو اولی الامر نا مراد سوق دی دے بلک وضاحت توجہ پیمات. اول نمبر مناسب قرآن مجید اخبل القرآن یفسر بعضه بعضا قرآن بازی ربازی تفسیر منگ اول نمبر تو قرآن مجید نا بدے باب کی تپوس کو سے اولی الامر سوق دی قرآن مجید پنجم اس بارے کی منگ تراخیمات توجہ کی پنجم اس بارے کی اللہ رب العالمین التبل سے فرمائی وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ وَالْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ چلے جدیو تر امن متعلق یا غیر متعلق یو خبر راشدیو خوری مشورے دیو لدغ سنو پکار وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ کچرت دیو دا خبر واپس کڑے رسول تا یا اولی الامر تا لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ نو خامخات خبر اتنج تبر رسیدلی وے خبری حقیقت تبر رسیدلی وے اگر کسان یستنبتونہو منہم چی استنبات کو ان کی دی دیونا گورد دی آیات کی اللہ رب العالمین دو اولی الامر اگر چاہتے ویلی دی چاہوی پا استنبات باندی خاضر ہوئی دی آیات کی اللہ رب العالمین اولی الامر اگر چاہتے ویلی دی چاہوی پا استنبات باندی قادر ہوئی لعلمہ الذین یستنبتونہو منہم او استنبات کار ندے مگر دا مجتہدین ہو فقہا ہو نو معلوم ششد اولی الامر نسوک مراد دی بیاو گرے اول دلیل اول نمبر دلیل اللہ رہے تنظم فارق اللہ تعالیٰ فرمائی وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ وَالْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ تفصیل بے مخبل دے وایو دی آیات کے اللہ رب العالمین اولی الامر اگر چاہتے ہوئے چاہوی پہ استنبات بانے قدرت لری لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ او استنبات کار ندے مگر دا فقہاو دا مجتہدینو نو معلومہ سوا چلی اولی الامر نسوک مراد شو وائے کہ نسوک فقہا مجتہدین مراد شو. دلیل نمبر 1 دا قرآن نا
دویم نمبر دلیل توجه ماته مستدرک حاکم په حواله سره لاندې تاسو وګورئ دویم نمبر دلیل ته صفحه نمبر 33 کې لاندې وګورئ امام حاکم رحمه الله مستدرک علی الصحیحین سکه خذ سبق کوئی به بوالو خان مستدرک علی الصحیحین جلد نمبر 1 صفحه 225 قدیمی چاپ و سبق وایو کوم و سبق ته کې شابه چا سره جو سبق وایو سبق ته نه قرآن کو بستن راولي قرآن مکه وکړ سبق وایو به واقع کینا مستدرک علی الصحیحین د امام شیخ حاکم رحم الله جلد 1 صفحه 225 قدیمی چاپ کی دی جابر رضی اللہ فرمائی الذين مراد فقهاء بقول الفقه والخير هذا شيخ ابن نواز وكا قول الفقه والخير الذين مراد فقهاء او مجتهدين دي نمبر 3 عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرمائی عن ابن عباس في قوله تعالى اطيعوا الله واطيعوا رسول الامر من قال فرمائی اخو سبق شیخه د درواخل لک سول رواله شمسین بدراولی دا سبق وای شمسین دا غته وای سول رواله به راول خیر دی ان ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فی قوله تعالی اطیعوا الله واطیعوا رسول الامر منکم قال ابن عباس فرمائل دی مبارک اهل الفقه والدین دین مراد فقهاء او مجتهدین دي او په دغه ذکر لیکيو کې فرمایي فاوجب الله طاعتهم الله د دې اطاعت واجب کړی دی تاسو وګورئ ما کتاب راوړو المستدرک علی الصحیحین امام حاکم رحمه الله جلد نمبر 1 صفحه 225 اولنې روایت نقل کړی دی دا خو د کاغذونو ټول شلولې دا ولې یار روایت ده جابر بن عبد الله رضی الله عنه عن جابر بن عبد الله اطيعوا الله واطيعوا رسول الامر منكم قال اولي الفقه والخير هذا حديث صحيح ومخرج وتفسير الصحابي عندهما مسند تفسیر د صحابي په نزد امام بخاری او مسلم دا حدیث مرفوع درجه مسند معنا حدیث مرفوع حکم لري دویم نمبر د ابن عباس نقل عن ابن عباس في قوله تعالى واطيعوا الله واطيعوا رسول الامر منكم يعني اهل الفقه والدين او بمخیل کی فاوجب الله طاعتهم الله دې اطاعت واجب کړی دی تدری دلیل سو په دې باندې دې مراد څوک دي فقها مجتهدین مخکې بس امام مجاهد امام عطا حسن بصری ابو العلی دا ټول فرمایي دې مراد مجتهدین او فقها دي تفسیر ابن کثیر جلد 1 صفحه 690 مکتبہ دارالسلام احکام القرآن کی امام بکر جساس راضی جلد 2 صفحه 111 کې بس 97 خطاب للعلماء دین مراد فقها مجتهدین نمبر 9 تفسیر روح المانی جلد 5 صفحه نمبر 65 معالم التنزیل جلد 2 صفحه 454 میں دیو مل ذکر صحابہ تابعین نے نقل لغدی سیدنا مراد فقها مجتهدین دی لسم نمبر تفسیر کبیر جلد 4 صفحه 113 کی امام سیوطی رحمہ اللہ جلد 4 صفحه 113 کی لکھے انه لا نزاع ان جماعة من الصحابة والتابعين حملوا قول أولي الأمر منكم على العلماء أنه لا نزاع بشك جگڑا نشترے اختلاف نشترے بدی کہ ان جماعة من الصحابة بشك جماعت صحابة والتابعين والتابعين حملوا قول أولي الأمر منكم حمل کړه د قول د اول الامر منکم علی العلماء علماء باندې یعنی د صحابه او د تابعین د یو جماعت اجماع د پرې خبرې چې دینه مراد څوک دي فقها مجتهدین به وګورئ ماته مناسب او مخ تفسیر د صحابي د درجه امام حاکم رحمه الله فرمایي تفسیر صحابي مستدون حواله 13 شو او معرفت علوم الحديث سبب 20 کې ملي کې تدریب راوي سبب 25 کم تاسو تراشي ان شاء الله سبق کې چې تفسیر د صحابي در صحیح سید لري د حدیث مرفوع درجه وګوره مناسب په دې باندې لز دلایل مون فیصله کول امر نسوک مراد دي یار ما ته ګوره څوک مراد دي خو په مناظره کې تاسو لږ حواله ما پیش کوي اغل تر تفسیر ځای نه التبس د دوه حواله مون په اول کې پیش کړي د مستدرک په حواله سره مختصر الفاظ کې یو د ابن عباس رضی الله عنه بل جابر رضی الله عنه نو صرف دقه به پیش کا
اور سره د تفسیر کبیر عبارت پیش کا بس دا دوه تاره لپاره کافی دي. به مخ کې زبات شلاوازه کې تل دومره تفسیر دلیل کې دومره تحقیق شروع کو دلیل ورنه پاتې چې ټایم به ختم شي. په دومره خبره باندې تاسو پوه شئ چې دینه مراد څوک دي؟ مجتهدین. په استدلال باندې پوه شئ. یو ضمني خبره بل کوم دی امراولم واپس خبرې ته. دی آیات کې تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله وی ډېری مسلې معلوم شي. یو مسله دا معلومه شو چې دی آیات کې الله مونږ ته څلور اصول راکړه. دغه د جلالین په حاشیه باندې لیکلي دي او تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله لیکلي دي. اطیع الله نه مراد کتاب الله، اطیع الرسول نه مراد سنت رسول صلی الله علیه وسلم. دریم نمبر اولی الامر منکم نه اجماع د امت. فإن تنازعتم في شيء مراد قياس شرعي. سلور مسائل د دې حدیث نه سلور اصول او دلایل ثابت ما توجه استدلال ته بیا راشي. مونږ ویلو تقلید څه دی؟ واجب دی. او په دې آیات کې الله رب العالمین لفظ د اطیعو صيغه د امر راوړی ده او امر راځي د وجوب د کار لپاره کله چې دې خلاف قرینه موجوده نه نو د دین آیات نه معلومه شوه چې تقلید واجب دی. غیر مجتهد لپاره تقلید واجب. خو تاسو به یو اعتراض کوئ چې یار د اولی الامر د خو جمع ده ته ثابتې تقلید شخصي او دې سره به بیا څه کې مناسب. نو موږ د اسانه خبره ده او تاسو ته یاد دي تاسو قاعده ویل کتابونو کې ته کالم تیر کړی دي. ګوره کله چې د جمع نسبت جمع ته وشي، کله چې د جمع نسبت جمع وشي جمع ته وشي تقسیم بیا په وحاد باندې کی تقسیم وحاد ته کی. کله چې د جمع نسبت څه ته وشي تقسیم چا ته کیږي؟ وحاد ته. ګوره مثال واخلئ فغسلوا وجوهکم ته جمع نسبت جمع ته شوی دی. فغسلوا وجوهکم وجوه جمع د وجه ده انځئ مخونه خپل. نو تاسو چې ورس کو یو مخ انځئ که ډېر انځئ نو جمع نسبت جمع ته شوی تقسیم په وحادو باندې دا نه چې اوس به ټول کم از کم 9 مخونه به انځئ یا 12 انځئ به 100 انځئ مناسب نه مناسب. یو مخ ته انځو کافي کېږي ولې د جمع نسبت جمع ته شوی تقسیم په چا شوی؟ وحادو. دویم نمبر مثال واخلئ فأتوا حرثکم نو مناسب صيغه جمع راغلی سره خپل پټي ته ورته مناسب. او سوال لا دی چې صيغه جمع ده بابا د جمع نسبت جمع ته شوی چې کله جمع نسبت جمع ته تقسیم او حال ته کی دقه اطیعوا الله واطیعوا رسول الله امر منکم جمع نسبت جمع ته شوی تقسیم په وحاد باندې شوی نو تقلید شخصي او مطلق تقلید دواړه ورنه ثابت شي. سمجھ گئی؟ بس هل تکمه قاعده جاری کا دو مثالونه ورلو کله چې جمع نسبت جمع ته شوی تقسیم او حال ته کی لکه فغسلوا وجوهکم او لکه دریم درجه با تو هر څه کوم ناشیتم دقه سي دلته جمع نسبت جمع ته شوی دی تقسیم او حال ته شوی دی تقسیم هغه او حال ته شوی دی ته تو سبق کې دی نو تقسیم او حال ته شوی دی نو تقلید شخصي ورنه شو ثابت شو. په دې پوه شئ. راځو مناسب اعتراضات ترجمات ته توجه وکړئ. تاسو اولنې اعتراض په دې باندې دا کوي دا ډېر په غور سره ورل تل ګډوډ لیکل شوی نوټس کې سپانه دي توجه وکړئ. مناسب اولنې اعتراض دا دی او مناسب ماته کوي د اول الامر نه مراد خو بادشاہان دي. امام ونی پریم الله یا نو دا سکم سلور امام چې دا بادشاہان امام ونی پریم الله بادشاہ او بادشاہ مقابله کړي او جن جنازه ته شو شهید کړو. نو موږ دا جواب تا دی چې مونږ له اول درته نصوص پیش کړو د قرآن هم پیش کړو حدیث هم پیش کړو تاسو احتمالات مو پیش کړو. ٹھیک شو یو جواب مونږ نصوص سره ثابت لږ مراد څوک دی فقها مجتهدین. دویم نمبر کا بادشاہ ورنه مراد نو بادشاہ دین ورنه مراد دی بادشاہ دنیا ورنه دی مراد او بادشاہان د دین څوک دی فقها مجتهدین. دریم نمبر جواب دار کې خامخا تر دې نه بادشاہ مراد اخلي نو اعتبار با هغه وخلوی په کوم وخت چې نزول قرآن شوی دی. نزول قرآن زمانی ته چې مولا رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس اولنې خلیفۃ المسلمین څوک راغله؟ ابوبکر صدیق رضی الله هغه بادشاہ او خلیفہ هم څورته هغه مجتهد او فقيه هم دغه عمر رضی الله عنه به عثمان رضی الله عنه علی رضی الله تعالی عنهم اجمعین دغه معاویه دغه راځه په رضی الله عنه. نو مناسب کومه زمانه کې چې قرآن نازل شوی په هغه زمانه کې دا سوال نه پیدا کېږي او وخت کې چې بادشاہ څوک او مجتهد او فقيه هم د خلکو دینی دنیوي دواړه رهنمایي کولای شي. خو چې کله سیاست د بيدینه خلکو لاس ته لاړو نو و سوال وارد شو. نو موږ کوم وخت چې سوال کې تا قرآن راواخلا
به د نزول زمانه تلال څخه دغه تابع کړو سنې زمانه مطابق ولې سوال دی فزول درې جوابات باندې وپوښي به وکما دیوما زبیا ویما اولنې نمبر موږ نصوص پیش کړی عقلی احتمالات مو پیش کړو نصوص په مقابله کې احتمالات مو پیش کړو نمبر 1 البته که یو نص خوده چې جزیره په قاموس دی نه دی مراد ته دا پرې بسم الله کا کو نشه خوده غیر مقلد مطالبه کو یو نص تم پیش کړی نه دی مراد دویم نمبر مونږ ویلا چې بچان د دین او نه مراد دی بچان د دین فقها مجتهدین دریم نمبر کې خامخا دي ته نزول القرآن غ زمانه تلاش زمانه د نزول القرآن ته په وخت کې بچان سوکو ابو بکر عمر عثمان علی او فقها مجتهدین مو خلکو دیني دنیا دواړه رهنمایي کولای شي دویم اعتراض داري توجه کې ماته وي اطیعو شګر امر د خو تما حل کو ٹھیک شو دریم نمبر اعتراض دار ماته وګورئ چې صيغه د اطیعو یو شګر راغلي اطیعو الله او اطیعو رسول الله منکم د الله او رسول اطاعت تم سو وایو فرض څورته وایو او د فقها مسلمانینو اطاعت سو واجب وایو مالک دا ولې شګه خدا اطیعو یو راغلي الله او رسول اطاعت کې فرض وایو او د امام ابو حنیفه رحمۃ مجتهدین تقلید ته واجب او دا فرق ولې کې یا ټول ته فرض وای یا ټول ته واجب وای نو موږ بابا دلالت څلور قسمونه بدی ویلي قطعی ثبوت قطعی دلالت ظنی ثبوت ظنی دلالت قطعی ثبوت ظنی دلالت ظنی ثبوت قطعی دلالت څلور ویلي دي دلته اطیع الله او اطیع رسول قطعی ثبوت هم دي قطعی دلالت هم دي پر دې ته فائدہ اطیع الله ورته قرآن آیات ته قطعی ثبوت دي کنه اطیع الله او رسول او د دین د الله او د رسول اطاعت مراد دې کې څه شک بشتره قطعی دی دلالت هم قطعی شنو فرضیت ورنه ثابت شو منکر کافر ګرځي ما ته ورو مله دویم نمبر اول الامر دا خو یقینا د قران آیات ته قطعی ثبوت دی خو دلالت قطعی نه دی ځونی دی قطعی ثبوت ځونی دلالت شو نو قطعی ثبوت ځونی دلالت څه فائدہ کوي وجوب فائدہ کوي دی وجه منکر ته موږ گمراه وي کافر ورته طالب را ترین کړو ماته هم مفتی مجيب الرحمن سے بوله مناظره و د شیخ امین الله سره ماته د دې سوال اعتراض جواب نشو د جواب دی نو ورته د دلالت قسمونه ورکړی تاسو دومره خوشاله شو طالب ماته 1500 روپۍ زلوډم راولې کومه تاسو د بغیر زلوډ وایو خو د سره لګي سماتیات کې سو اعتراضات شو درې اعتراض در تاسو ماته توجه وکړئ څلورم اعتراض داره وای تاسو مناسبو یا ایو الذین اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم الله دې اطاعت سره لفظ ذاتی او راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اطاعت سره لفظ ذاتی او راغله اولی الامر سره ولې نه راغله نو موږ د الله تعالی مرګ ته بس نه راوړو مو په هغه مشورې نه ورکو غیر مقلد کو نه یو زماننا وسلمنا وایو کنه موږ زموږ څخه کار به الله څنګه فرمایي موږ یا الله مننا وسلمنا بس تا خو د ابلیس کارو چې دې ولې وکړو چې موږ دا شي نه کوو از الله قرآن د ایمان باندې دویم جواب دا دی چې مناسب ماتو له هی لیکن حکم خو راځو یوي دوی مې صحیح یوي مناسب اعتراض دی دریم نمبر جواب دا دی چې ذکر د لفظ د اتیو ردی سره نظر راوړل چې د الله او رسول اطاعت مقصود بالذات دی او د امام اطاعت مقصود بالذات نه لري بلکې دا واسطه او ذریعہ ده اجتهادي مسائل کې الله او رسول ته رسیدو ځکه ما ته پته چې اجتهادي مسائل کې بغیر د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نه الله او رسول ته نه سم رسیدي دا واسطه او ذریعہ ده دی وجه نه لفظ دی اتیو صيغه مستقل دلته په دې ځای نور رسیدو درې جوابات شو څلورم اعتراض دا ده ما ته ګورې وګړه څلورم اعتراض دا کوي کنه و یار کته وګوري دا آیات له پرو نو مسله به حل شي لکه څنګه پرته وای ويا ايها الذين امنوا امنوا اطاعوا الله واطيعوا الرسول اطاعت کوي د الله او رسول اول الامر منکم اطاعت کوي د فقهاء مجتهدین چلو ما در سره ومنل خو مخکې مو وای کنه ولې پټه مخکې څه دی لکه فإن تنا اطاعت کوي تاسو د فقهاء مجتهدین او که فإن تنازعتم کې اختلاف راغی تاسو پینس کې امام شافعی سے مذهب جدا مالک سے جدا احمد سے جدا ابو حنیفه سے رحمهم الله جدا په دې وخت کې قران موږ ته اصول را کوي فإن تنازعتم بشيء کې اختلاف راغی تاسو په وسس کې فردوا الى الله والرسول به پدې وخت تاسو د امام او د مذهب اتباع مکوئ بلکې څه کوئ ردوا الى الله والرسول الله او رسول ته خبر رد کوي قران او حديث تلال شي هغه عمل وکړي
تاسو ولې په وخت اختلاف کې وامونه پرې مولا پسې روان دي خبره قرآن حدیث ترت کوي کنه اعتراض وایي شوي فإن تنازعتم راغی نو موږ وایو دغه درې قسمه جوابات دي دوه قسمه اول نمبر جواب دا دی فإن تنازعتم کدا فار تعقیب مال وصل لپاره ده سره لپاره او تاسو دا قاعده ویلې د مناسب اصول کتابونو کې فار اجر تعقیب مال دلته فار اجر فار تعقیب مال وصل لپاره ده فار تعقیب مال وصل مطلب دا دی یعنی د دې فان چې مخ کې کم سدي هغه ته خطاب دی فان رستا یعنی فإن تنازعتم اے اولی الامر د دې پورې عمومي خطاب د دې پورې اے اولی الامر اے فقهاء مجتهدین که تاسو په منځ کې اختلاف راشي بیا خبره قرآن او حدیث ترت کوي به څه کوي دلیل اول نمبر جواب دی خطاب چاته دی اولی الامر کرے دلیل ور باندې سره د التفار تعقیب مال وصل لپاره راغلی فار تعقیب مال وصل مو کې جندو دویم نمبر جواب دا دی چې امی سره په مسله نه پوهیږي نو بیا رد کول قرآن سنت به څه معنی دارت کتاب الله سے اقسام تاسو کې چاته یاد دي ها حدیث ورته یاد دي ته به رد څنګه غریب له خود په عربي الفاظ نور دي ترجمه لفظ نشي کولای رد به څنګه وکي مسله رد کول په اختلافي مواضيع کې د دې زماني مولا نشي کولای مناسب څوک مولا کولای تاسو ما غیر مخالف جنس کې راشي تر اوسه پورې نه کالو کې جواب نه راکړل دا اول کله د پېښور کې مناظره جوړه شوه مونږ بسم الله کې 15 مسائل اختلافي اقدام تاسو ته مخکې نه نخره ما سره چې کوم مجتهد دی در په کې را سره کې نو 15 مجتهدین کې نو چې کوم باندې اعتماد دی دې 15 مجتهدینو کې به 10 مسائل اقدام اختلافي دې 10 مسائل کې به اول نمبر ماتر سلور وړ مذاهب اختلاف بیان بیا به د مذهب دلیل ذکر کوي بیا به کوم مذهب ته ترجیح ورکړي داغه د ترجیح هغه وجوهات د ترجیح ذکر کوم مذاهب چې رد کوي داغه د مرجوحیت ترجیح وجوهات به ماته ذکر کوي کولای شي ولکه یو کس یو خبرې ته پلار وې د څه کوله سړي ویلو مسل کې د ټوپ ولا په لورته ځګه ځګه راځل لس مسائل درته एकदम فقها مجتهدین پرې کې په هغه کې وایي او مناسب ما ته ګورو غیر مقلد ورته دی عوامو کې یو را پاسه اختلافي مسله ورته एकदम قرآن حدیث نه دی حل کړی کی کنه چې خپل مولا نه بده بوس کوي امام ونه پرې مولا کوم مولا ده کنه یو عالم دی مولا سره بدل کې کوم کوبر لازم شو تر خپل جمعات مولا ته خبر راځکړه مولا وکړو چې قسم ارتول کې کړی وکنه او له شپږ کسان لشکري خبيثه ته تللی دی له غوډه تربيت ورکړي کنه نور تربيت کو نه د جهاد پر باندې د تربيت راشه مو پلار ته مشرک کافر و امام ته مشرک کاټو نه کوي یو دې کې یو ډېر سختو علما خواته جراوستو پروفیسور سره چې کینا سیمه ته پوری تور وي اول نمبر ماته مسله ورکم دي نه خو مرته بشتي زیور نه ما ته خبر دي پاسه ویل ما نه پټي دو مشرک او کافر او يهودي او نصراني په یو لو دیو غډر به مناسب ډېر به واکه شي درکو پر شرک په یو ډېر ستاد لګي هر څه ورته به مرتد ښکاری ظالم ته هرن کې کو پر شرک ورته ډېر سخت شی دی چې څه پته لګي ډېر نازک مرحله ده سلو مرحلونه به تیر شي ورکو پر پته لګي دا څه آسان نه لګي عملو کړی سره مولا فرمایي ما وی ته ویل پرېږ دی چې جواب زلتش کی خو به کې نه و نو زلتش کو به کې نه بیا ما ته چې مسله به کم دي نه خلو ما ته ځکه حقیقت کوم حقیقت دار چې ما ته مسله بس دي ور نه خلو علما ته وی چې ټول دنیا چې اول مسله د قران نه خلو به راځي نو څنګه وي چې بس دي ور نه به مرضی بابا رتار پر نه دي مجتهد د پاره دي مجتهد په مسله ول اجتهاد بس کوم دي راکې قرآن کې مسله ګورو ته نه ځي کولای شي چې تا مسله ته خپل پیدا کول چې ته مجتهد شې ما ته د ټول دنیا وای چې مولا ول مسله د قرآن نه خپل ته چې بس زور نه به ما ورته حقیقت ته ټول دنیا چې ور مجتهد ته پر وي تر پر نه وای ما ته دا چا ویل چې تر مجتهد ته پر ودار نور چې کې نظر نه کو البته مې قرآن راو ته مرچ اوس مسپخین مونږ دې کو غلط شي الحمدلله رب العالمین په ذریعہ تحیت لله شروع یا تحیت لله په ذریعہ الحمدلله رب العالمین شروع انسان غلطی کې نه غلطی رکوع کې سبحان رب العظیم په ذریعہ سبحان رب الاعلى شروع سجده کې سبحان رب الاعلى په ذریعہ سبحان رب العظیم سے مسئله حکم سره د قرآن دا تر واړه ورته نو الله سره چې لک سوچو کوی ما ته وی چې خپل جمعه د مولوی صاحب په تاسو کو کنه ما ته د بس دیور کوم یو مولوی صاحب کلام د سره د عزت دی خو پرغ در استعمال هم دا بس دیور ګوري تا ته مسله کوي تا ته وای نه چې ما بس دیور کتل دوکه به کوي درته
یعنی بیا خو تکړه غي چې مثلا نشي حل کولی فقه نه سهار اخلي خبره پوه شوې مناسب څه خبره مې کوله مثلا ورته یو امید را پاسوا ټول یو امید را پاسوا زور ته مثلا د دې رات کې کنه شرط کوله به مثلا استا تقلید وکړي او تم دروغجن یې هغه ته دروغ وای کذاب یې هغه ته به تم دروغ وای خبر ورته پورنه چې ما د فقه کتاب مراغسته نو دویم نمبر مسله رد کول قرآن چرته دی قرآن سم منسي بل ترس او مشوره ده ها ورته په دې باندې پوه شوي دوه قسمه جوابونه باندې پوه شو تی او تلګو غره مناسب د 5 نمبر اعتراض راشي 37 نمبر صفه باندې دی 37 نمبر صفه اتی الله او اتی رسول الله من په تنازعات بشین فرد الله او رسول کی مؤمنانو ته خطاب دی چې د الله او رسول اطاعت کوي د اولل امر لیکن فین تنازعات کله چې اختلاف راشي به تقلید مکوي فرد الله او رسول طرف کې قران او حدیث جوابدار پر تعقیب معلومات پدې کې جواب حاصل دار دلته خطاب فین تنازعتم دا خطاب عام مسلمانانو ته نه دی بلکې اولل امر ته دی او دلیل ور باندې دار څنګه چې دلته فارغ د تعقیب معلومات صلی الله پاره یعنی فإن تنازعتم دریکم دینه مخکې چې کوم لفظ دی ولل امر خطاب هغه ترې یعنی او فقها او مجتهدینو کې اختلاف راشي به خبره قران او حدیث طرف کوي ٹھیک شو دویم نمبر احکام القرآن کې امام بکر جساد رازی کی رحمه الله جلد 299 دی وی فامر اولي الامر امر کړه د اولي الامر ته برد المتنازع فی پرد کولو د اختلافي مسلې چې اختلاف راغلي فرق اله کتاب الله او سنت نبی صلی الله علیه وسلم کتاب د الله او سنت د نبی صلی الله علیه وسلم ته اذا كانت العامه څنګه چې هر کله چې عام خلق ومن او اغسو ليس من اهل تلک چپش مناسب تا تمنه کی اذا كانت العامه هر کله چې عام خلق ومن او اغسو ليس من اهل جندي اهل اجتهاد چې ندی هغه اهل د اجتهاد دي پوری خبره یو څه شومره جمله یو څه دي پوری اذا كانت العامه ذکر عام خلق ومن او اغسو ليس من اهل شاګر ندی اهل د اجتهاد ندی اهل د سو ليست هذه منزلتهم ندا د دیو مرتبه ندا منزله مرتبه دیو چې دیو اجتهاد کې لانهم لا يعرفون كيفيه الرد ذکر چې لانهم لا يعرفون كيفيه الرد ذکر چې نه پیژني کیفیت د رد کولو الى کتاب الله کتاب د الله ته سنتي او سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم او سنت نبی صلی الله علیه وسلم وجود دلائلها او وجود دلائلها على احکام الحوادث په پیشامده مسائل کې نو فثبت انه خطاب للعلماء فثابت چې دا خطاب د چاته علماء او اول الامر دي مناسب دریم دا دته وی امیر او غواړه نو ورته د مسائل एकदम د دې حل شي کنه خبره تر خپل مراد هغه کوي سو اعتراضات جوابات شو پنځه اعتراضات شو څلور شو شپږم نمبر دوی تاسو ثابتوي تقلید او دلته ور تقلید څنګه د لفظ د اطاعت ده نمونږ اطاعت تقلید اتباع الفاظ مترادفه دي معنی یو ده مناسب معنی د شپږ قسمه اعتراضات شو په دې ځین ورسېدو زین ورسېدو په دې بیا د اعتراضات تر تکرار کړم په دې ورته مخکې دویم دلیل تلل شي په استدلال به پوه شئ ان شاء الله دویم نمبر دلیل وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير غیر مقلد زما دا کلیپ راغسته دلایلونه دای کټ کړه دې او دا ګورو تحریف ته قران کوي حالانکه ظالم بچی چې ما کومه حواله ورکړي دي نه رالي وقالوا او وی بدا مجرمان کله چې قبرون نه راپاتي سرون نه بشي څنګه غیر مقلد روان به سبوي وقالوا او وی باغوي لو كنا کاشوي مونږه نسمع ترجمه ته ورچ به غلط نه کوي ها نسمع چې مونږ تقلید کړو چې مونږ تقلید کوله او ناقل یا مجتهدین و اجتهاد هم کړو معنا باندې کوي ها چې اجتهاد ورسو کوله چې مجتهد کنا او ناقل یا مجتهدین و ما كنا في اصحاب السعير نبوه په جهنميانو کې وقالوا او وی بدیو لو كنا نسمع کاش چې مونږ تقلید کړو او ناقل یا مجتهدین و
ما كنا في اصحاب السعير نبوي په جهنميانو کې استدلال تاسو سره لیکل دی تاسو سره لیکل دی زه بیا دوی ما ته وګورئ په دې آیات کې په ترک د تقلید باندې توجه په دې آیات کې د غیر مجتهد لپاره په ترک د تقلید باندې وعید راغلی دی او وعید نه راځي مگر په ترک د واجب باندې نو معلومه شو چې تقلید واجب دی ګورئ بیا وګورئ په دې آیات کې په ترک د تقلید باندې وعید راغلی د جهنم راغلی دی او وعید نه راځي مگر په ترک د واجب باندې راځي نو معلومه شو چې تقلید د غیر مجتهد لپاره کړي پرې خو جهنم ته وسی په دې پوښتنه استدلال سمات وګورئ مناسب ماته ایو خبر وتا اوس ډېر نه آشنا لګي چې نسمه او ناقل ولا چې نوې ترجمه اوریدا نو وینه د مناسب دا حاصل محاورته ترجمه ده لفظي نه د محاورته ترجمه ده اول نمبر بس تاسو ته دلیل درکما شبد یار ما ته ګوره کنه ته ولې کوزه ګوره خبره نه پويږي ته پټه کې پويږي نه شبد العزیز رحم الله تفسیری عزیزی د تفسیر د مشهور شاول الله رحم الله اولنې هغه انسان دی چې قرآن اجمه جبکی لفظي ترجمه لیکلي فارسی کې شبد العزیز رحم الله تعالی دی چې قرآن د ټولو اول فارسی تفسیر لیکون کړي علما فرمایي کدی د ضرورت نه کړي اجمه کې اول چاته آینده د ضرورت نه ملو شي په امت دا اجم باندې دی آسان دی ټول پلار او بچي تفسیر عزیزی هغه ولنې تفسیر دویم نمبر علما فرمایي وای که چرته د تفسیر پورا کړی وي نو پاجمه جبه کې وې د تفسیر قرضه ادا کړی وي تفسیر قرضه ادا کړی دریم نمبر شاه عبد العزيز رحم الله د غیر مقلد زمون ټول په سند کې راځي سند حدیث سره سه شاه عبد العزيز رحم الله په خامخ راځي نو کله دې انکار کې خپل سند منقطع کړي څلورم نمبر شاه په خپل دغه مقدمه کې لیکي تفسیر مقدمه کې وای د قیامت ورځ به هر چا سره خپل خپل اعمال ورسري الله مخې ته بځي زما سره به زما عمل تفسیر عزیزی را سره زبد الله مخې ته زما عمل ده خپل دې تفسیر کې شاه عبد العزيز رحم الله لیکي تفسیر عزیزی پارا نمبر 29 صفحه نمبر 13 41 صفحه باندې د نور څنګه نقل کړی دي وی وبعضی از مفسرین نسم اور ابر تقلید وناقل اور ابر تحقیق حمل نبود ان کے ہر دو راہی نجاتن بعضی مفسرینو نسم او په تقلید باندې او ناقلو په اجتهاد باندې عمل کړل چې دقت ولاري د نجات کې بس یہ تاسو وګورئ صفحه نمبر 41 باندې وګورئ او بعض از مفسرین نسم اور ابر تقلید وناقل اور ابر تحقیق حمل نبود ان کے ہر دو راہی نجاتن بعض مفسرین نسم په تقلید باندې او ناقلو په النسم په تقلید باندې او ناقلو په تحقیق اجتهاد باندې عمل کړل چې دقت ولاري د نجات کې تفسیر عزیزی پارا نمبر 29 صفحه نمبر 13 اور شیخ عبدالحق پدې کې به اعتراض کوي په دې حواله کې و یار دلته ته وګوره دا وبازي از مفسرین مناسب دا خو جمع ده مفسرین څه ده نه وبازي دا خو بعض مفسرین خبر د ټولو خو نه ده نور ته خبر ده چې په هر تفسیر باندې به اتفاق هو به ډېر کم تفسیر قرآن کې ملاوي شي هو وبازي کم کم درې خو شو کړه نور ته تر یو مفسر خو چې ویل چې دا کې نه دی مراد ما دریو خو چې مراد دی یو غاښ نه دی مراد نمبر 2 شیخ عبدالحق محمودی دې لوي لیکل دي انسان کے فلاح کے دو طریقے دے انسان نے کمے ہوئے دو طریقے دي اول اور آسانی کی کسی ناسی اور حادی کی بات سن کر مان لے یہ تقلید کا مرتبہ ہے تقلید مرتبہ رہا اس لیے اس کو مقدم کیا دوم یہ کہ خود عقل سلیم سے غور و تدبر کرے دوم دا جو خپل عقل سلیم سے غور و تدبر کی یہ اجتہاد کا مرتبہ ہے پھر جس کو دونوں باتیں نصیب نہ ہو تو اس کے برباد ہونے میں کیا شک ہے بے جنن زمانے غیر مقلد ہے نہ مجتہد ہے نہ تقلید کے نہ ادب و تباہ کی دو کیسے شک دے دے تفسیر حقانی جلسات 769 مکتبۃ البصل نمبر 3 سے فرمائی دا بخلو کسان ته پیش کوخه غیر مقلد ته دغه دو پوری دي مخکې نه 7 سے فرمائی حدیث مراد تقلید و اجتہاد دے دعوات عبدیت دوسرا آواز طریق النجات جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 8 نمبر 3 بخاری شریف کی اوږد حدیث ته کله چې منافق نه سوال او جواب کیږي ورته ها لا ادري ما ته پته نشته نو پرشتي وਹੀ پټای کوي ورته لا درای ته ولا تلایتا نو مجتهد ویني تقلید کو حاشیه نمبر 8 علامہ سہارنپوری سے مناسب دا دارالعلوم دیوبند مخ کی تر شوی یو علامہ سہارنپوری سے دا نه دی مراد علامہ احمد علی سہارنپوری سے رحم الله مراد ٹھیک ده بمونګه ما دا کوا ټول کو سند کی راځي حاشیه نمبر 8 کی لکھ کے ترجمہ کړي الا علمت بنفسك بالاستلال والاتباع العلماء بالتقلید بما يقول
نه په خپل په استدلال پوي دی اجتهاد باندې پوي دی او نه دا تقلید کو بخاری جلد 3 صفحہ نمبر 1 بخاری جلد 1 صفحہ نمبر 158 مکتبہ رحمانیہ باب المیت اسمه خفق النعال او دی نور کتابونو به دغه لیکلي په دې پوه شوي درې دلایل الله شاه عبد العزيز رحم الله دویم نمبر ما ورکشي دویم نمبر شیخ عبد الحق سے دریم نمبر بخاری سے حاشیہ شو حدیث مرتبہ تشریح کراو په دې ځین ورسې ماته غیر مقلد وای په برول کې ما چل سوا محترم ولا مدرسې او بیا هم زبرات ور مدرسې پاسې دو ما خبر کې تقلید ته بوسکی خبر کې دې مطلب دا خلک ما مخاطب کړه نو تل ګوره دې مطلب دا چې په خبر کې ته بوس نه کیو دا فضول کار دی نه کوي اما ورته تاسو نه تاسو کو خبر کې ورمون تاسو کیږي او مليانو کیږي با او شک هم نه دی کنه کیږي با خبر کې زکات وکيږي حج وکيږي ما څه د څه دا ټول فضول دي دویم نمبر جواب دا دی مرته ملګری ته خبر کې چې حشر میدان کې وته پوس کی خبر لپاره مرتضی بخاری حدیث وایو حشر لپاره مرتضی قرآن آیات او څنګه د درې تفاسیر پیش کړ یقین وکبه پټول جلسه کې دې چا شاته ما به طرف چوب چا شاته ودغه سپورټ شو نه کاته خبره پوه شي کړي مخکې ویم بسې بیا به ډېر وای نه اول ورځ د مناسب خیر دی نن ډېر کم مې وای ثواب زیات دی ان شاء الله ولې